اوس زستاسو ملاقات لك ملاقات چې دې کنه زما مرسلو کوم تاسو سره ملاقات کوم ډیر خطرناک بنده دی دومره خطرناک بنده دی چې بس الله دې پکې خیر واچي زکا چې دا ډیوټي ما ته حواله کوي یار داسې حساب دی عابد وی چې دلار شنو ما یار د خدای نیک بخته دا دومره دنیا دی رو غوخته نو خیر دې دیم رو غواړه کنه وای نه رو ردی کې دی نیم نو خیر دې کسه چلو شو یا څه کیسه می څه کنه لکه ورانه راغو کنه لکه مازغو کار پری خودو نو لکه مهرباني وکوي خیر دې زما مرسته وکي او داغه به زکنه کوي چې دا خو باسې مازغه خرابي کنه نو ما ولاد ایمان ته خیر کله غلا کېنه کنه چې شاکه ورا غواله به دلته په یو خبره بيخي نه پويږي وایم ستاسو ته ټول خزو نر مولا په جنتونو کا د فلمینو اکټر دی د سی ڈی اکټر دی ډیر پخوانی اکټر دی خو خپل نوم پیدا کو او ډیر لګو ورو کې خپل نوم پیدا کو جګړ مار دی یو پنسای اکثر اوچتای اوس اوس بزدا سي کار کوم زبور سره اوس سړي ګرځوما چې دا پنسه ولخ کته کوي زکه چې نه مني بيخي د چا نه مني ما وته ډير مينتونه زاري کړی چې خیر دي خو ورور زه په یو پويګم نو دا دي چې تکړه سړي دي خطرناکم دي او بس مړه نو خپي پوي خو بس سړي د تويما نو زه راغواله مالک سړي لته دي وره پوري رو رسوي را رسیدلې دي او دی وره پوری شپکته تا نه راولی زکه چې یو تن سره غن رازی نو زه سټیج تا غواړم ډیر خطرناک بندا محمد حسین سواتی السلام علیکم وعلیکم السلام اسی تاسو نه لکه بل بادرنګ سجو راځي چې تاسو لګ دې خورا شي دا خلک جی تاسو سره لګ ملاقات کول غواړي جی ا سواتی صاحب جی یو څه تاسو نه دنه کوم تاسو نه رانه کې نه جی صحیح تاسو نه دي دا څه د جنگ جګړې خبره نه ده جی خا خا او جی نو ما دا تاسو تاسو نه جی کولو کنه جی ولله تاسو هم د نکو کنه نو اجی کی دم داسې دغه تبا کول आवाज دی دی چې اوس داسله می غوړي چې منډه کم خو منډه څه شان نه ته ویلې دي سمې ته ویلې دي او ویلې دي ویلې دي بالکل نه ویلې ما مکمل نه ویلې نو جی جی ما کوه وایا کنه خو دا ته ما کنه څه ولې ته نه ویم جی دا ته ویم کنه ما ته باندې ته مخ خبره کړې و چې د مازغونه تیز دی تیز دی خدای مله خدای بیخت دی بل عبد وبازا ما ته ویته لارشه نو زیرو لګلم خیر دی جی خو بس وایا او یم بشو ما ولې لم خامه خابه ویم وای خو بس ما غ پلارم چې سټیج لراغلې ما نو ما دا خبره کوله جی چې تاسو خو جی مله لک ډیرو فلمونو کې کار کړی دی کنه جی جی او جی او سی ڈی کې خو دم بلا شي کار کړی دی کنه جی سلګ ډیر او اسی یو تپوس به نه دا کوله جی کردارونه خو تا ډیر کړی دي دومره دنیا کردارونه دي کړی واه خو داسې سداسي یو کردار چې ستا ډیر زیات خوخي کنه بس چرته ګندګيري بس هغه می خوخي کنه اوسې خوندو کو نجی لکه کچرته ګندګيري نه او پاکي بیا مزن راکای اوسې خوندو کو تاسو چې دې خورا شي خیر دې دې ملمنو سره لګجو خودريږي کچرته منډه د نوامه چې کنه لک نږدې خو یو کنه جی نو زه خو یم چې چرته د یو فلمي ډیلاک لکه داسې خطرناک غونته او داسې مزي بلکې کوم خطرناک نه می خیر دی جی هم داسې ډیلاک وای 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 او ترګا نو ولاله مجي ولاله مدل دی ولاله کدي سړې ټمنه واخلا کمن سړې ټمنه او ته دی په کوم دله پورې او کوم دله داسو کې دی جی ما خلک د جنگي خان جنگي په نوم باندې پیژنې ولې چې حل کر په دې خلکو باندې سخت راشی نو دوم دا یو چغه وباسي شي څنګه خان چرته دے چرته دے چرته دے
که څنګه په حکم دله څوک دی په حکم دله جی دا یو دی کم دی جی دا دی بر دی بل دی خمال کجی زه دی یاد کم زه خود یو رول مال که زه دی یاد کم نه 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 خد دله ادغه یا مخا په حکم دله دا خدای په حکم دله دی ویل کنه جی ما چې دا خبره کوله جی تاسو راشي کنه جی خیر دی خو خدای نظر شو چاکلیټ نه خورو کنه ما خو ته چاکلیټ نه خورو کنه خجی دا خو جوش وکنه جی یو بل ته پوس د نکوم جی خلکم وای کنه جی خیر دی جی وای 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 شکر الله نه دی بیا م کنه ما ویل جی کنه چې دا یو پنسه دی هر وخت یو چته کړی کنده کې څه چللی جی دا ګنده ګیری ده کنه خکلا نو خکل چې په مزه خبره نه چې کولې په دې نه پوي کې نو پوي کې به کړي نو خیر دې لکه په مزه خبره مکوې کنه جی ته مې مازه خراب یې کنه نو مازه خیر دې نو ته خراب بس خراب شي جی خیر دې کنه جی دې نظر شنو خبرم د سره په طریقه نه شو کولې په غضب اولې دې جی نو ما دا ویلې جی کنه جی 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 تاسو خو جی آها یرا یرا د سواتی आवाज کوم که غانه ووریدا آها نو ووره کته راشه که تو دیګ زه خو همزه دا غانه راته نه کیو چاته ځان ته ما ځان ته م غانه نه کی خو غانه شروع کا شاره زاش می دای می دمه دمه ته قربان شم وجه بجا بجا جا جا زاش می دا می دمه دمه ته قربان شم بس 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 دومره مفر کیګا دین مخ کی بل خبر دیو کا نو خو کوا بالکل کوا ته اجازه ته ولتی نه مازغه می خرابېږي خوشو کومنو یاده نو چې ته خدای نه نه وره جی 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 دا دنیا ډېر وړه ده وړه ده چې وړه ده او زمانه ته ډېر لري پورې دي بالکل رسی جی دسی زنو راغاتو داخل خدا سلوختې ماشوم نیم خخخ ستا په لاو باندې به ودشم نه مو دکېږي ما ته د پښتونستان نه هندستان ما جوړوا نه جوړو جی بالکل اسی د خپل ځان را باندې جوړ نه مڅې ځا نه بالکل جی ولې ته سپا سپا را ته دا وایا جی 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 جی